ډیر وګرانو قدرمنو ملګرو السلام علیکم د درون کوربا سره عادل یوسف زئی تاسو په خدمت کې حاضر دی امید لرم چې روغ جوړ او خوشاله به نن چې زمونږه کم درون کوربا دې ملګرو نو اغي د ژوند ډیر تودې سړې لیدلې دي ډیر زیات مطلب دار چې اغي زکړه کړې ده د معاشري نه ډیر سا اغي لوستې دي او د دې معاشري په نبز باندې اغي ګوته کې خو دي او اغه وینای دل تم کړې ده اغه وینای د په پارلیمنت کې هم کړې ده او اغه په سېنات کې هم کړې ده او په کاردار قدرمن مرګو چې دغه شانتي مشران زمونږ یې چې اغه د خپل کشرانو د خپل علاقو د خپل خلکو نه د درد او تکلیف نه اغي خبرې نو راځي چې لاړو دا وخت مونږه د سېنټر مشتاق احمد خان خواله چې دا غي سره خبرې اترې وورو ډېر پویا ډېر زدکړې کړې ده راځي دا غي خبرې تاسو ووري امید لرم چې تاسو هم دا غي نه خوند واخلي راځي چې لاړو جی ملګرو څنګه چې وړاندې ما لنډه شانتي پیژنګلی وکړه مشتاق احمد خان صاحب زموږ سره ناسي دای سره خبرې ترې کوو دا غي د جون حواله سره دا غي چې کوم سیاست ته دا غي حواله سره دا غي د خدماتو حواله سره هوټون لاول خو مشتاق احمد خان صاحب دره ته چې لنډه شانتي پیژنګلی کوم غو کوم معمول شن نو دا ملګرو ته پاره چې د چا سره تاسو ملاقات یا پیژنګلی نه دا غي د پاره عادل خان زما خو جغرافیایي تعلق د خیبر پختونخوا ضلع سوابه سره دی او سوابې ضلع کې ز تحصیل رزړ سره تعلق ساتم او په کام او په نسب باندې ز یوسفزی ما په یوسفزو کې مندړې ما په مندړو کې رزړې ما په رزړو کې ماموزه ما په ماموزو کې علي شرخیل ما او زما چون کې نسب نامو سره او شجره سره یو مینا شتر نو مخبل د سوار له سو کارو شجره تحریری طور ځان سره ساتلې بلکې ز تاسو ته عادل خان خبرو کوم چې ما ته لکه لس دولس پیړۍ ما ته یاد دي لکه زما د پلار نوم سرزمین خان دی دا هغه د پلار نوم غلام سرور دی دا هغه د پلار نوم سلیمان دی دا هغه د پلار نوم جعفر خان دی دا هغه د پلار نوم موزه خان دی دا هغه د پلار نوم خادی خان دی نو ما ته دا څه لس دولس پورې زبانی مې یاد ما چې جی سونه د ملمنو سره د مشرانو کشرانو سره ناست کړې ده نو دومره په تفصیل او دومره مطلب دار چې هغه جامع لکه چا تخپل دغه نه دی یاد او دا ډېر کم خلک پوښتي دا کوي ته بدایا دي دا یاد علم لکه حافظه غواړي کنه چې شوق نه بیا یاد دي او چې شوق یې کنه اکثر کده خلکو نه مونږ ته پوښتنه کوي چا تخپل د نیکه د پلار نوم بوته یاد دي خدا هغه د پلار پلار نوم بوته نه یاد دي کې بیر خصوص دا نور قبایل زموږ ډېر خدي وزیر مسیت خاټک افریدی ممن یوسفزی بیا په دې کې لکه بیکار دي چې هغه خپل شجرې حالانکه ټول نه محفوظه شجر د یوسف زوده تحریری طور باندې خو په یاد نه ساتل کته چا نه تاسو کې نه هغه ته یاد نه او صرف یوسف زی بوته یاد صرف یوسف زی بوته او په یوسف زو کې به مطلب درې چې درې غټ غټ قبیلې تیر شوی بیا د هغه کې بیا سب دغه دي خجی رازو بجی څنګه لکه ابتدایي تعلیم حواله سره کې اوسو خبر راته ابتدایي تعلیم مونږ اصل کې ابای کله زمونږه تحصیل رزر ډیسټریکټ سوابه کې شهجانا دی او زما والد صاحب زما د پیدایښت نه تقریبا لسدولس کال مخکې مېری ته تللی وو مېری ته ستاسو پته یوسف زو مېری خو ډېر مشهور دي اجمل خټک بابا هم په خپل شعرونو کې او شاعرۍ کې ستایلې دي چې د یوسف زو ډکو مېرو ته لاړم نو یوسف زو مېری ډېر شنی آبادی او ډېر زرخیزې نو مونږ د کلی نه شاهجانانه مېری ته تللی وو احد خان د شاهجانانه مېره ده دا احد خان ځان له مېره ده جبر ځان له مېره ده او دغه شان د مېرو خپل خپل نومونه دي مطلب اوډیګرام مېره ده دغه سیسوګرته احد خان مېره ده سپینکانی مېره ده نو دا د شاهجانا مېری دي جبر مېره ده نو مونږ مېری ته بیا په 1961 کې غالبا زما والد صاحب هغه انتقال کړی دی تم منتقل شوی دی بیا زما پیدایش الته په 1974 کې شوی دی نو ابایي کلمې شاهجانا ده او پیدایشي کلمې میرا احد خان دی احد خان هم زمونږ په دې شجره کې یو مشر تر شوی دی احد خان نوم او دا غال ته قبر هم دی نو دا هغه په نوم باندې دا ورکوند کله یا بانډا آباده شوی دی نو الته زما پیدایش شوی دی او ما دلچسپ خبردار عادل خان که تاسو ته یاد نو ضیاء الحق یو سکیم شروع کړو مسجد مکتب سکول نو په جماعتونو کې پرایمری سکول نه شروع کړو د جماعت امام هم پکې اکثر استاد نو زمون په اجره کې زمون خپل جماعت په هغه کې سکول کولاو شو مسجد مکتب سکول په هغه کې ما د سلورم پورې سبق وې پینځم بیا ما چې کوم پرایمری سکول او احد خان چونګه مېراو نه صرف پرایمری سکول د پینځم ما د احد خان پرایمری سکول نه پاس کوو ساغه سکول میډل بلکې های شو ساغه سکول او بیا په لسم ما د شپږم نه والی تر لسمه پورې ګورنمنت های سکول منصبدار چې سلور 15 کیلومتر باندې وکړل منصبدار هغه ته د مېرو د ټول خلک راتلل او هغه کې ما میټریک دا غزه نه کړې ده چونکه زه یو خو بریلیانټ سټوډنټ وم
مخبل سکول کې ما به هر کال ټاپ کو لسم کې مخبل سکول ټاپ کړی دی او د سکول په آنر بورډ باندې چې پرنسپل په آفیس کې دی وسم زما ستاسو نوم پېښته دا هغې زما نوم شته دی نو میټرک ما د هلته نه تاسو ویلې چې ما ټاټ سکولونو کې سبق ویلی دی تر ومه پورې خو مونږ په ټاټ باندې ناستو اتم کې په لومبي ځل مونږ بینچونو ته راوختو هغه خو لږ غربت و بیا 89 کې ما دلته بینچ رمضان له میرلو چې دا زما بینچ دا دا خو به استادانو کېنول چې کوم به بادشاهانو نه هغه به شاته کېنول چې کوم به داسې قابل لکانو به مخې ته کېنول بیا ما فرسټ ایئر چې کوم دی نو د سیکنډ ایئر ما گورنمنٹ ڈگری کالج سوابی اس پوسٹ گریجویٹ کالج تھے گوہاٹی کے داخلہ میں ایف ایس سی اکڑا بھی آمد عالت نے بی ایس سی اکڑا داخلہ پس میں آئی ایم ایس سی فزکس ہو ایم اے پاک اسٹڈی لائبریری سائنس دا سب سر تر رسولی نہیں سمی نمگڑی پریخی سمے مطلب دار تعلیم مکمل کرے دے سمے ڈگری نہ داغستے خبار آگا خپل سبق کے ماں ثنا صحدہ پورے مختلف انداز سر جاری سات لے نہ داد تعلیم صورت حال سیاست پکی بیا جی لکه چې داسې یو بریلینټ سټوډنټ چې هغه مسلسل هغه ټاپ کړی نو د سیاست ته څنګه رااله چې سې اتفاقی دغه وکنه د پلار نیکه صدا سي اثرات زما نیکه چې و نو هغه خو په پالیټکس کې و زمو نه لیدل زمو پیدایښ ته ډیر مخکې وفات شوی دی خو مونږ ورې دلی چې هغه سرخپوشو سرخپوش په ورته کانګرسیان به ورته نېشنل پارټي کې او د تپی مشرو او بیا زما والد صاحب سیاسي وابستګي نه لرله خپل زموږ چې کوم میرا کې ځمکې په هغې باندې به خپل روزګار کو خپل مصروفیت پہ کو او داسې لوکل باډیز الیکشن چونکه بلدیاتو کې هغه کې به حصہ اغسته او هغه چونکه غیر جماعتي و د کلي د علاقې د مشرت په یو حیثیت سره نو په سیاست کې زما خاندان نه و خو دغه چې تاسو وی چې تاسو بریلینټ سټوډنټ ونه دغه مطالعې زدي سیاست ته راوستم ما اصل کې د میټرک نه پس د کلی یو کس د مولا مودودی رحمت الله علیه کتابونه راکړو دا بالکل ابتدایي کتابونه هغه بالکل میگنیټ او مکناتیس لکه څنګه چې دا وسپنه رونی وي دا مکناتیس د کس هغه هغه چې ما مطالعه کړو نو آلریډي زما مطالعه شوق ما به اردو ډایجسټ کته جاسوسي ډایجسټ په مکته سسپنس ډایجسټ اخبار به راته چې ته ملاو شابه می ټول کته نو ما هغه ټول بوکس په شپږو وو میاشتو کې میکسیمم وکتل او بس هغې سره یو نوې دنیا سره زه وابسته شوم یو سوچ سره یو فکر سره یو نظریې سره بس بیا هغه ما خپل کړو نو بس په داسې زه سیاست تر عالم چې د کتاب یا د مطالعې یا د غور فکر یا د لاجک په بنیاد باندې ما یو پولیټیکل لار خپله کړله او هغه پولیټیکل لار هم د نظریاتو په بنیاد مې خپله صحیح نو والد صاحب هم څه مخالفت نه والد صاحب خو چونکه ما نه ډېر توقعات وو او زه یو بریلینټ سټوډنټ وم نو هغې اول نه ډېر شدید مخالفت وکړو څنګه چې پښتانه روایتي طور چی کنه دا زاړه پښتانه دا که تاسو وګورئ دی یو په دې کې دی چې دی لږ شمانی پیسې میسې چې ورکوي نو داسې لږ ډېر په احتیاط سره خپل اولاد ته ورکوي او دوه مداره چې دی سخګیرې یعنی والد صاحب پلار چې کور ته راشي نو کور کې بالکل خاموشي شي او یو سړی بالکل دغه شي کنه زموږ والد صاحب دکسې روایتي مطلب ډېر په احتیاط سره پیسې خرج کول بیا سخګیر یو دغه چې هغه په مخ کې بالکل تاسو خبره نشو کول نو هغه په دې باندې ډېر شدید ریاکشن وکړو او ماته ما باندې ډېرې پابندۍ ولګولې میلمنو باندې پاټې مرګرو را باندې پابندۍ ولګولې ایون دا چې څه وخت کې ما خپل کور پریښو د هاسټل ته یا پرایویټ سکول نه د مرګرو هغې ته لاړم خو بیا اخر والد صاحب پوهې چې یاره دا سړی وروستو کېدو والد نه دی بس ماته بیا زیات راکړه چې کولی شي اوس هغه ډېر زیات خوشحاله دی او هغه ته دا احساس شو چې دا خو سیاست نه دی دا خو عبادت دی او دې کې مطلب دار دین دی د خپل علاقې خیرخواهي ده او خدمت دی د دردمندو د ضعیفو او د الله رضا ده په دې کې نو هغه ډېر زیات زمانه خوشحاله دی په دې باندې او ډېر مطمئن دی زماره دې کار نه اوس صحیح به حیثیت یو طالب علم په هغه وخت کې چې لکه تاسو په دغه سیاست کې سوا غستا دی او سوچ او دی او فکر نه متاثر شوه داغه او په مطالعه سره سب وای جی مختلف زینو کې مونږ داسې اورو چې په پلان کې ځکه کې یو گروپ لګي د بل گروپ کې کسانو لګي د لو لکه یو د طالب علمانو چې کوم سیاست ته مختلف پاټې دي به حیثیت یو مشر زدانه هم چې هغه کده نورو پاټو دغه دیږي ته نه صرف جماعت ټول چې سمرم طالب علمان دی او هغه سیاست کوي نو هغه ته بس پیغام لري کم داسې سيزونه چې هغه احتیاط وکيو دغه سيزونه ځانو ساتي کم سيزونه قدي چې پای کې هغه مخ کې لړ شي عادل خان ډیر اهم سوال دی او زه چونکه سټوډنټس پالیټکس کې پاتې شوم او بالکل د ابتدا نه شروع کړی و او سینټرل پریزیډنټ مرکزی ناظم اعلی اسلامي جمعیت طلبه پاکستان د ټول پاکستان ناظم اعلی سینټرل پریزیډنټ دوه کال پاتې شوم او بیا پالیټکس تر عوامي پالیټکس ته او په هغه کې مطلب دار اوس د صوبې امیر او سینټ پاکستان ممبر یم نو زما دواړه اسپیکټس سره
د سیاسي پاټه په حیثیت سره ام او د سټوډنټ لیډر او ورکر په حیثیت سره باقی جگہ چې کوم خلک تعلیمي دارو کې جنگ جګړې کې یا کیژوالټیز کې زمو په هر الیکشن کې بلا خلک نمري په سیاست کې بلا خلک نمري اصل کې تعلیمی اداري جزيري نه دي د دې معاشري صدا زمو په معاشره کې څومره وسله پراته ده څومره کرایم ریشو ده پکې کتل اردګری پکې څومره ده انصاف پکې نه ملاويږي نو دا ټول سیس مطلب دار په تعلیمي ادارو کې په هغه حساب سره بیا ډیر کم دي ډیر زیات کم دي کچری موږ دا وایو چې تعلیمي ادارو نه دي دا وایلنس ختم شي ویپن کلچر دی ختم شي او دا په کار ده د لپار کوشش په کار دي نو د دې لپاره خو یو دار چې سټوډنټ ارګنایزیشن موږ بحال کو او هغه د لپاره مقاصد او فریم جوړ کو سټوډنټ یونین بحال کو مقاصد اٹھاکو کنسټرکټیو تعمیری اکیډمیک مثبت هغه مقاصد ول اٹھاکو فریم ول جوړ کو خو دې سره سره په معاشره کې د وسلې ڈی ویپنایزیشن آف د سوسایټی مسله د معاشره نه اوچته کو کرائم ریشو د معاشره کته غورځو انصاف په معاشره کې ملاویږي آلریډي به د دې ریفلیکشن د په تعلیمي ادارو کې بیا هم تاته ملاویږي نو زما په خیال باندې داسې دلیل نه دی سټوډنټ یونین دا فنډامنټل رائټ دی د 18 سال طالب علم ته تا د ووټ حق ورکړی دی چې هغه ایم پی اے او ایم این اے منتخب کړي خو هغه ته دا حق نه ورکې چې په دې خپل تعلیمي اداره کې ځان لا خپل ریپرزنټیټیو سټوډنټ ریپرزنټیټیو دا منتخب کړي نن د دې د وجې نه ستا یونیورسټي فائنانشل کرایسس چې کار دی ستا په یونیورسټو کې کرپشن دی ستا یونیورسټو د 9 فروری 1984 باندې پابندي لګېدلې ده 9 فروری 1984 نه تر اوسه پورې تاسو دا وګورئ داسې تقریبا 40 سال پوره کیږي په دې 40 سال کې پښتون یونین پښتون ارګنایزیشن پابندي وکنه کومه ترقی وشوله تعلیمي ترقی تعلیمي ادارې تباه شولې تعلیمي ماحول تباه شو سیکټریانیزم راغې ریجنالیزم راغې قومي سوچ نظریاتي سوچ هغه پسپاشه ردی په نتیجه کې نو زما په خیال دا ډېر لوی ناقابل تلافي نقصان دی کوم حد پورې چې د وایلنس خبره ده دا هغې مسلې حل راوتې شي که چېرې حکومت وغواړي او د حکومت پولیټیکل ویلي د بحالې لپاره زبردست جی ډېره ښکلې خبره تاسو وکړه او څنګه چې قدرمنو ملګرو یو خبره په دلیل او په حواله سره کیږي نو د هغې خوند هم ډېر زیات سیوی نو د مشتاق صاحب په خبرو کې هم دغه شانتي یو خوند دی او زه به کوشش کوم چې هغه سوالونه هغه خبرې د هغې سره کوم کمې چې ستاسو په ذهن کې هم راځي عادل خان موږ به ځو دفتر به موږ ګورو دا مرکزی اسلامي زموږ صوبای هډ کوارټر دی دلته پوره ډیپارټمنټس دي اداري دي نو زه چې تاسو له چکر درکما او دا زموږ د هډ کوارټر صوبای هډ کوارټر او دا دفاتر موږ ګورو صحیح دی جی راځي ملګرو چلته لاړو نو د بچو حواله سره یو څو خبره ترې وکړو بچی د خیره سره سودی بچی ماشاءالله الله فضل د زما 15 بچی دي او یو وفات شوی دی وکړی عمر کې هغه مونږ د خپل ځان مخ کې اخرت ته تلل رسې مونږ ان شاء الله لپاره به ذخیره مشمول کې چې وفات شوی نو زما مشر لور چې ده هغه فرست ایئر کې ده دویم نمبر هم بیا لور ده هغه لسم کې ده دریم نمبروم لور ده هغه اتم کې ده زمونږ ما چې دریم لور شول نو ما هغه باندې مټیای تقسیم وله ما ته گاون کې خلکو چې خدای دې زوی در کړه مې نه دریم لور مې چې په دریم لور ما ورته چې لور خو در ټول رحمت ته او که زما سلور ملور راغلی ونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره به نسبت پیدا شو ځکه زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم سلور لونه وي ماشاءالله نو زما درې لونه دي الحمدلله هغه یو درما حافظ قران ده ماشاءالله تم کې چې لکه مطلب شي جنت ټیکټ هم کنفرم کړي او قران شریف تجوید سره ترجمه سره یو پوره یې پس کړی دی نور جزوی یې پس کړی دا غینه پس سره الله تعالی درې الکان را کړی هغه کې کشر الک چې هغه حسین احمد نو هغه شپږم یشت عمر کې وفات شوی مشر زوی چې زما کم ده په سلورم نمبر اولاد کې دی نو هغه شپږم کې دی او دویم نمبر چې دی هغه کشر هغه سلورم کې نو ما د خپل بچو نمونه مطلب دار د الکانو نمونه دا د پلار د نیکه په ماته ستوي چې زما د پلار نیکه چې دا غنو سليمان زما د مشر زوی نیم سليمان دی او زما چې کوم دویم زوی دی نو د هغه د سليمان یو ورور دا غنو ذوالفقار دا غنو ذوالفقار دی نو سليمان او ذوالفقار دورونه په سلورم پیړه کې او ما هغه دوه نومه بیا خپل اولاد لپاره ریپیټ کړی صحیح ها و ما کشرې زوی خبره ته ډیر ګرانی غره خو نیازبی لیډرز دی خا جی کشر
ماشوم چې دی نو هغه اکثر مور او پلار ته ډېر زیات ګراني کنه تاسو هم کشرې زوی به ته ګراني ټول ګران دي خو ما تر کشره لور ډېره ګران ده هغه قرآن حافظ هم ده او باقي خو زه ظاهره خبره په ټولو تربیت والې سره د هغې د وخت ورکولو والې سره پای کې کوشش کوم چې برابري وکم خو جی برابري خامخا خو کشرې ده چې اخره کې د مور او پلار سره یې ګنه جی راځي جی ملګرو د مشتاق صاحب په دفتر کې کیناستو نو زه وایم چې په یو څو نور چې کوم اهمې مسلې دي په هغې باندې هم خبرې ترې وکړو څه معلوماتو دپاره او څه چې کوم مسلې دي د هغې بنیادي دغه ځکه چې د مشتاق صاحب لکه دلته د دې وینا نه ده په کار خو لکه د دې چې کوم هغه تجربه ده په ګیر چاپیره په سیاست باندې بیا په زمونږ ملکي او غیر ملکي چې کوم انټرنیشنل زمونږ ریلیشنز دي په هغې باندې ماشاءالله د مشتاق صاحب ډېر مزیدار او ډېر ښکلی لکه په هغې باندې نظر دی نو زه وایم چې هغه مسلې چې کومې زمونږ په ذهن کې دي یا زمونږ د کلیوالو چې کله په پوله باندې ناست او خبره ترې کوي نو زه وایم چې هغه خبرې هم د دې سره وکړم په پښتو ژبه کې او بیا زمونږ ډېر خلک چې کوم دي نو هغې په پښتو باندې پوهېږي نو زه وایم چې هغې ته به د هغې سوالونو جواب هم میلاو شي مونږ مشتاق صاحب که لاړ شو د جاپان د چاینا او د امریکې دغه ته چې ډېر خلک زمونږ په کلو کې هم دا وایي چې یاره دا سوپر پاور دی او دا دی او هغه دی او ډېر خبرې په دې باندې کېږي نن سبا بلا ویډیو چې کوم دغه دي کلپس دي مونږ په دې باندې ګورو ستاسو تجزیه دې حوالې سره څه وایي زه واته کاله مخکې چین ته په یو میاشت په دوره تللی وم او سټیټ ګیسټ وم کمیونسټ پارټي آف چاینا راغوښتی وو او یو میاشت ما هلته په هغې باندې ډېر کینلی واچ کړ چاینا د چاینا کمیونسټ پارټي آف چاینا د چاینا اکانمي د چاینا سوسایټي د چاینا ایجوکیشن سیستم د چاینا ټریډ چاینا ته چې کوم چیلنجز دي هغه او زه په دې نتیجه ورسېدم چې دې وخت کې کمیونسټ پارټي آف چاینا تاسو ته پته ده مور دین 8 کروڑ د هغې ممبر دي دا ټول نه لارجسټ پولیټیکل پارټي ده د دنیا او دویمه دا ده چې په هغې کې باقاعده یو میرټ سیستم دی چاینا کمیونسټ پارټي سی پی سی کې او دې وخت کې دا ټول ون پارټي سیستم دی تقریبا 1 ارب 30 کروڑ د چین آبادی ده دا ټول چین د هغې په لاس کې دی چین چې کنه بیسیکلی تاسو ته خو علم دی چې آزاد شوی ماو زیتونګ په 1948 کې هغه بانی دی د چین لانګ مارچ دا هغه ډېر مشهور دی زموږ په پارک کې خو لانګ مارچ کې خو دې لانګ مارچ بانی چې و بیسیکلی هغه ماو زیتونګ چې هغه یو ډېر لوی لانګ مارچ کړی او د چین آزاد کړی خو بیا چین ترقی ونه کړه 1985 کې یو لیډر راغی هغه ته وایي ډینګ زیاوپینګ ډینګ زیاوپینګ وایي چې یاره کمیونسټ پارټي چې کوم دی دی چین آزاد کړو خو چین د غربت ختم نه کړو نو موږ اصلاح کوو ریفارمس کوو نو هغه په لومړي ځل د دې ماډرن چین بانی چیرې دا ډینګ زیاوپینګ دی دا ماو زیتونګ نه دی او هغه بیا دا موجوده پلان جوړ کړ چې د هغې په نتیجه کې هغې په تدریج اوپن مارکیټ سیستم ته راغله اکانمي یې اوپن کړل لږه ریفارمز یې وکړل کرپشن یې ختم کړو میرټ بحال کړو او به حیثیت مجموعی ترقی وکړه نن زه چې واته کاله مخکې تللی وم نو هغه وخت کې چین کې د 2020 خبره به ډېره کېده ما ویږم دا چې د دې 2020 کرکټ یادی هغه اصل کې هغې ځان ته هدف ایښی و چې 2020 کې به مونږ امریکا کراس کوو نو 2020 تاسو به دا به 2020 نو دې وخت کې هغې د لارجسټ ایکسپورټر آف د ورلد د ټولو نه زیات ایکسپورټ هر چاته ته ورته وایي چې ما ته دا موبایل د 100 روپو والا ایکسپورټ کړه دا له 100 روپو جوړوي چې ته ورته وایي ما له 0 والا جوړ کړه هغه له 0 جوړوي نو د هر چا د هر یو سی ضرورت پوره کوي نو یو دویم د لارجسټ فارکس هولډر د ټول نه زیات ډالري دي ورسره دی وخت هغه ډالرو په وجه باندې هغې د امریکې ته داسې ویل شي پښتو په ژبه کې چې تاسو په پوله ناستې چې امریکې د سټه رانیولې ده د امریکې او یورپ سره یې خپل په دې دغه کې اوس تاسو وګورئ کورونا په دې پینډمک کې یورپی یونین یو سټیټمنټ د صدر راغلی یو میاشت مخکې چې د کورونا په پینډمک کې یو داسې غټه واقع وشوله چې د هغه چا فیل نه کړه او هغه دا وه چې غیر اعلانیه طور د دنیا لیډرشپ دا د امریکې نه او د ویسټ نه چین ته شفټ شي اگر چې چین دا نه وي چې مونږ سوپر پاور یو هغه ډېر زیات کول مایندډ لیډرشپ دی او ډېر زیات په منصوبه باندې لګیا دی خبرې کمې کوي عمل زیات کوي کار زیات کوي او چرې خپلې منصوبې شیر کوي نه او چرې مطلب دا غټ غټ بیانات ورکول نري ټوپونه وال دا کار نه کوي ډېر خاموشه سره دا دغه یو سیس دی روان دی نو دی وخت کې هو په ټریډ کې هغه مخکې
دو سیزونه داسې چې هغه هغې ته یو ډېر لوی چیلنج د دې وخت کې یو سپیس پای کې هغه یو مقابله شروع کړی تاسو ته پته راغې سپیس باندې کافی کار شروع کړ سیټلایټس یې ولېږل سپومې ته خپل مشنز ولېږل مریخ ته خپل مشنز لېږي او دویم سیز چې کوم هغه های ټیک دی او سوپر کمپیوټرز دي هغې کې یوروپ او امریکا د هغې نه ډېر مخکې دي په دې باندې هغې کار کوي خو زه دې کوم چې ګوره د یوروپ او د امریکې چې کوم ترقی ده یا موجوده پوزیشن ده د استحصال په بنیاد باندې دی تاسو ته پته ده دوی ملکونه لوټ کړي دي زبردست اکسپلایټیشن یې کړی دی د خلکو وینې سکلي دي او هغې وینو په بنیاد یې د خپل امپایرز جوړ کړي دي ٹھیک شو جی چاینا دا وایي چې موږ دا کار نه کوو موږ پولیسمین د دنیا نه جوړیږو موږ خلکو ته وایو چې راځئ ټریډ کو او ٹریڈ کے میوچل بینیفٹ میوچل انٹرسٹ زبم فائدہ لما اور تبم فائدہ لے اصل کی جی کتاس خبر کرے خو دنیا چتا لے مطلب جی یو پاور ہاگا طرف تے یو پاور دے طرف تے نو لگا دنیا با بیلنس کنا دا جنگ شر او پسادو نہ بنے کی کلے چے دنیا کے پاور یو طرف تے دنیا بیا پکی دا مسئلہ رہا غریب ملکوں دے پارا دا اس فائدہ نہ کی کاغا مطلب دار دا شرمخه او د زمری په مینس کې ګیری او که صرف د زمری په مخ کې ګیری یعنی تاسو ګورئ چې کله دا یونی پولر ورلد نه او دوه پولو نو هم اکسپلایټیشن روانو یو طرف ته یو قوت اکسپلایټیشن کوو بل طرف ته بل اکسپلایټیشن کوو اصل سیز چې کوم یونیورسل پرنسپلز دي چې څو پورې هغې طرف ته لوی چې کوم طاقتونه دي هغې نه دي راغلي او د اکسپلایټیشنز دا خپل چې کوم منصوبې دي دا شاته کړي نه دي دا تاسو ګورئ څومره ټیکنالوژي راغله سمره هایبرید تخمونه رااله سمره مطلب دار ساينس ترقی وکړه باوجود د دینه غربت سیوا کی لوګه سیوا کی اوس هغه وخت هغه راځي د یونایټیډ نیشن یو ریپورت راغله ده چې په دنیا کې په کروڑونو خلک په دې کې اضافه وشوله چې هغه ته په 24 اورس کې صرف د یو وخت روټه ملایي غذایی قلت ده دا غذایی قلت د دې وجه نه ده چې ګنې غذا نشته اکسپلایټیشن استحصال ده کشمیر حوالے سره ستاسو تجربه او ستاسو د زیه بسې چرته حل بسې دا مسله به لکه مخ کې به دا کم هدا پوری زی سب کیږي د پاکستان او د انډیا د غیب په ذهن کې یا سسدي چې ستاسو اوس پورې سو په دې کم نظر پاتې شوی دی کاغه مون سره شریک ګوره جې د کشمیر چې کومه مسله ده هغه اوس یو فیصله کول مرحله کې ده ځکه چې دی وی ټریډم شروع کو پاغه باندې تاسو کول چې خلکو ډېر غټ ریاکشن پاغه باندې راغی کنه نه دا داسې فیصله کول مرحله کې راځي دی آرټیکل 370 ختم کو او هغه یونین ټریټری وګرځول دا غي د پارلیمنت ختم شه د کشمیر جنډه ختم شوه کشمیر ته چې کوم ایک یو انټرنل اټانمي او داخلي خود مختاری هغه ولا ختم کړل او هغه پیسو کې تقسیم کړل داخلي جدا کو کشمیری جدا کو هغه یونین ټریټری کړل هغه دا د یونایټیډ نیشن چې کوم قراردادونه دي د هغې بالکل برخلاف ده یونایټیډ نیشن وایي چې دا ډسپیوټیډ ټریټری ده د دې دلته به سټیټس کوي دلته به حالات جون کې توی دې کې ته تبدیلی په ګراوند باندې او لیګلی کانسټیټیوشنلی نشي کولی نو دا خو تا د هغې خلاف وکړو او ته وایي چې نه دا ډسپیوټیډ نه ده دا خو زما اټوټ انګ دی او زه چې دا یونایټیډ نیشن اټول قراردادونه هغې وسوځول یا د خپل لاندې کړه نن کشمیر یو اوپن ایئر پریزن دی نن کشمیر په باره کې یونایټیډ نیشن جنوسایډ واچ هیومن رائټ واچ او امنیسټی انټرنیشنل سلور ادارې دا وایي چې هلته انډین آرمی وار کرایمس کې ملوث دي دا بالکل عملی څه قدم دی ولې نه پورته کوي اقوام متحده لکه دې بیا خو صحیح حیثیت اقوام متحده خو هغه علامه اقبال د اقوام متحده د مخ کې یو لیگ آف نیشن چې دا غي په بنیاد باندې بیا اقوام متحده جوړ شو نو هغه لیگ آف نیشن ته به علامه اقبال کفن چورو کا انجمن وی نو دا اقوام متحده هم د کفن چورو انجمن دی دلته د طاقتور چلیږي د زورور چلیږي د غریب نه چلیږي د کمزوري ملکونو نه چلیږي دا خو پاکستان مودعی دی د پکار د پخپل یو جارحانه یو اګریسیو پالیسی چې پاغه کې پړومبه مرحله باندې امت مسلمه ځان سره مرګري کی په دویم مرحله باندې هغه ملکونه لکه سکینډینیوین کنټریز هغه په هیومن رائټس باندې ډیر زیات سنسیټیو دي ډیر هغه ملکونه ځان سره ملګری کی باضمیر ملکونه ځان سره ملګری کی ډیپلوماټیک فرنٹ باندې اګریسیو اکنامک فرنٹ باندې اګریسیو ملیټریلی فرنٹ باندې اګریسیو یو سټریټیجی جوړ کی او یو پلان جوړ کی چې موږ د کشمیر څنګه آزادو
دا به پاکستانی سره زکه چې دا خو شهرک دی قائد اعظم وته شهرک بابای کوم وته شهرک ویلی دی خو دا افسوس خبره ده چې 5 اگست 2019 کې هغه کشمیر هړپ کو اکوپیشن اف کشمیر انکسیشن اف کشمیر یو کو زمونږ دی وزیر اعظم وای زټی پو سلطان کله به زده کشمیر سفیر ما یو سو رزی جلسه جلسو کو یو سو ٹویٹ یو کړل نن هغه ڈی جی ایم او ڈی جی ملٹری اپریشن پسته باندې معاہدہ وکړل هغه سره نن هغه مطلب دار د مینې محبت خاتونه یو بل تلی کی مودی ته خطر ولګ او د مودی ته خطر ولګ نن هغه مطلب دار 5 لاکھ ٹن چینی کاٹن او داگا تار دا د انډیا نه هغه امپورٹ کی تجارت ور سره بحال ک هغه مودی چې هغه ته به هټلر وې هغه ته به فاشست وې نن سبا هغه داغه یار دی نو هغه نن یو کشمیری اخبار خبر لګولې چې نئی خبر آئی ہے مودی ہمارا بھائی ہے نو دا مطلب دار چې یو ٹرن دے او دا د دې ساده لوی یو ٹرن دے او دا یو پاکستان دشمن او کشمیر دشمن یو ٹرن دے او ډیر نیگیٹو میسج د مقبوضه کشمیر خلکو ته لاړ 1 لاکھ خلک شهیدان شوی دي 23,000 خواتین دا کونډې شوی دي تقریبا 13,000 دا ریپ شوی دي عصمت دری شوی ده اوس هم زنانه او ماشومان دا د انډیا لر لر جیلونو کې دا په جیلونو کې دي دور لوی قربانی د پاکستان زنده باد په ناره باندې د پاکستان په جنډه کې هغه کپن علی او الته د فوج مخې ته دا ناره لګي چې هم پاکستانی ہے پاکستان ہمارا ہے او تا هغه سره دا هغه په وینه باندې دا سوده بازی کې زما په خیال دا د میر جعفر او د میر صادق یو نوی ایډیشن دی چې د عمران خان په صورت کې نن په پاکستان باندې مسلط صحیح دی جی زمونږ د معیشت حواله سره ستاسو تجربه او ستاسو فکر سوې معیشت خو د پاکستان چې دی او چې ډالر دا هغه دوه درې اسپیکټس دی عادل خان یو خو اصولي خبره کوم یو د دې حکومت پالیسي ور چې زمونږ د معیشت ته کی چیلنجز دي هغه کی چیلنجز یا غټ مسائل ورته چې راپیښ دي اسې دي هغه غټ مسائل یو پکې دار چې زمونږ ټیکس نت ډیر وړوکی دی 22 کروڑ خلکو کې 22 کروڑ خلکو 20 لاکھ خلک هم ټیکس نه ورکوي او دا چې کم خلک په وزارتونو کې ناست دي په کابینه کې ناست دي دا په هغه کې شامل دي چې مونږ دا ډیپینډنسی سینډروم دی ته وي پیراسیټک نیچر خوله کې رااله سره کوه د آی ایم ایف نه قرضه د ورلد بینک نه قرضه د سعودي عرب نه قرضه د اماراتو نه قرضه د چین نه قرضه د جاپان نه قرضه د ایشین ډیولپمنټ بینک نه قرضه خو د هر چا نه قرضې نن هغه قرضې دومره زیاتې دي چې پاکستان د هغه قرضو او د هغې د سود ادایګۍ لپاره مزید قرضې لري نو دا ډیپینډنسی سینډروم یا پیراسیټک نیچر د دې چې دي چې کوم خبره کوي دا تیر حکومتونو هغه دغه دی کنه د کې شک نشته دا خبره ستاسو ټیک ده بالکل شته خو دی حکومت هغه تیر حکومتونو پالیسی د هغه نه زیات په تیز رفتار سره چې مثلا عادل خان ستاسو ته دا حکومت چراغ 29,000 ارب روپے قرضہ په پاکستان باندې 29,000 ارب دی په دوه کالو کې هغه قرضہ ورسوله 44,500 ارب روپو ته ریکارډ قرضہ په دوه کالو کې سٹیټ بینک په فائنانس منسٹری وی چې پاکستان په 74 سال تاریخ کې دومره ریکارډ قرضہ په لږ وخت کې دا چانل او دی حکومت نو دا خبره خو ټیک ده چې قرضې هغه حکومتونه واغسته خو تا چې کمی قرضې واغسته هغه یو ریکارډ جوړ شي تا خو چې زما یې مفتنه زم خودکشي وکم تا خو چې زبر قرضو زنجیرونه او دا اتکړې دا ماتم تا خو تر دې حد پورې قرضې واغستلې چې وزیر خزانه تا د بار نه راوسته د ایم ایف د سٹیټ بینک گورنر تا د ایم ایف نه راوسته او وو سٹیټ بینک عملاً ته قانون سازه په ذریعه سره ایم ایف تا والا کې او هغه د پارلیمنت نه هغه د نیپ نه هغه د ایف ای ای نه او هغه د پاکستان د گورنمنت د ډایرکټ سپرویژن نه هغه اوباسي او براه راسي ایم ایف تا والا کې زما په خیال تیر حکومت حواله کېدو دا خبره چي ده کنه مشتاق صاحب بدی کې سر حقیقت څه چي دا به ایم ایف ته بس ډایرکټ دغه شی او د پاکستان دغه نه بوزي ده د اختیار نه د سټیټ هغه به انډیپندنتلی کار کوي او داسې ډیر سيزونه چې کوم دي نو هغه روان دي او خلک ګوره جی داسې تاسو ته دوه درې خبر تاسو ته په خپل اندازه ولګي چې د کې سر حقیقت ده نمبر 1 دا چې کوم لیجسلیشن دی راوړي پای کې دا لیکلي دي چې سٹیټ بینک براه راست نورو ملکونو سره معاهده کولی شي دا زماده ملک یو اداره ده هغه به براه راست ملکونو نه ځان له ملک شو هغه ځان له ملک شو دوی مدار چې هغه ځان انفارمیشن شیرینګ کولی شي مالیاتی غیر مالیاتی انفارمیشن او خفیه او معمول انفارمیشن دا شیرینګ کولی شي دا خو ډیر خطرناک دی ملک لپاره دریم دا چې گورنر ډیپټی گورنر او افسران دا د نیب او د ایف ای ای د دې انویسټیګیشن نشي کولای د دې محاسبه نشي کولای
دریمه دا چې د دی په خپل فیسکل پالیسی کې او مانیټری پالیسی کې دا به ازادي نو فیسکل پالیسی یعنی مالیاتی پالیسی دا به دی جوړي مانیټری پالیسی یعنی زری پالیسی دا به دی جوړي او اثرات په پاوا مرازی خودی به جواب دی نه نو دا خو سٹیٹ بینک آف پاکستان دی مطلب دار چې دا پاکستان د سٹیٹ بینک دی نو دا خو تا د سٹیٹ د دایری نه ویست دا خو تا یو وایسرای جوړه د سٹیٹ بینک د گورنر خا جی تاسو زما قرضدار یی جی ز تاسو لا قرض در کوم چې زه د سمو به تاسو کوي خو ټیک ته زه به قرض در کوم کنه کوي نو بس بیا زما خو خدا لکه پاکستان په دې وخت کې مجبور دی انتهایی جدید اسی قدم علی د دې سره په سبل سلار نه لس الټرنیټ شته متبادل شته خو که فرض کدی دیرې کور ز تاسو تاسو کوم یو د کرپشن ستا چې کوم سٹیٹ اون انٹرپرائزز دي ریاستی اداري دي 128 ریاستی اداري دي تاسو ته پته ده د هغې خساره دا گردشي قرضې وي وابډا خساره کې دا ریلوے خساره کې دا پی آی اے خساره کې دا سټیل مل خساره کې دا سرکاري اداري دي تاسو ته پته ده سرکاري ادارو خساره چې دا حکومت راغی سوره وه 1100 ارب اوس سوره ده 2400 ارب نو کرپشن ختم کې کنه که دا صرف کرپشن ختم شه صرف کرپشن مونږ ته آی ایم ایف ته راتلو ضرورت نشته نمبر ایک ښځه کرپشن نشه ختمولی ٹیکس نیٹ ایف بی آر ریسٹرکچرنگ کے ایف بی آر ریفارم کے اور ٹیکس نیٹ سیوا کے کم از کم دادا 20 لاکھ نہ اورس ہوئے 1 کروڑ تھا کہ 1 کروڑ تھا اورس ہو رہا تھا یا 1 کروڑ تھا نا 20 لاکھ دی 40 لاکھ تھے اورس ہوا تھا تھا بھائی آئی ایم ایف ترت لو ضرورت نہ رہا زدام نشے کو رہے کرپشن نشے ختم ہو رہے ٹیکس نیٹ نہ سیوا کو رہے ایکسپورٹ سیوا کا چکر تاخبل ایکسپورٹ سیوا کو امپورٹ کم کا امپورٹ کم کا دا غی په نتیجه کې بیا تا ته 5 ارب ډالر دی کنه په 6 ارب ډالر اونلی 6 بلین ډالر دا به په 5 کالو کې تاله درکې نو 6 ارب ډالر ته ځان ته ټارګټ کړی چې زه به ایکسپورټ سیوا کوم ته ایکسپورټ سیوا نو تا سره الټرنیټ شته دی خو الټرنیټ خو جی دا غی د پاره به ته پروتوکول کلچر ختمه دا غی د پاره به ته خپل عیش و شرت لته ورکه دا غی د پاره به ته غیر ترقیاتی اخراجات ختمه دا غی د پاره یو مجاهد یو ډیډیکیټډ یو کمیټډ یو نیډر یو بہادر یو دلی لیډرشپ پکار دی چې څوک په قرضو باندې فخر محسوسی او څوک په کرپشن کې او داغه ټول ټیم په کرپشن کې ډوبی ناغه داسې جهادي او داسې مجاهدان او داسې بہادرانه فیصله نشي کولای ملګرو داسې کار دی چې خبرې او زمانه نه غواړي زموږ مشتاق صاحب خبرې کولی او مونږ اورېدې خو یو لنډه شانتي د معلومه د مې نه پس بیا راځو په نورو موضوعاتو باندې خبرې ترې کوو جی ملګرو د مینا پس بیا تاسو هر کله وایو خبره ترې زمونږ روانه دي مشتاق صاحب د بهر ماحول ډیر زیات خی کنه او قدرتی مطلب دار چې د انسان ذهن ته او په نفسیاتو باندې نفسیاتي او خو اثر غورځي په مازغو باندې کلی ته چکر لګي کنه ځکه چې ثوابې او بیا د ساسو د نیر غاړه چې دنو دا خوري زیات خوله علاقه ده کنه ډیر شنا او مزیدار د کلی کې خو به زمونږ دوره شوق چې ما کله وادو ک 2002 کې نو مونږ په خور ته شفت شو او بیا مونږه کلی پسې دومره خپو چې ما کلی کې ځان ته کور جوړ کو او زه 2012 کې واپس کلی ته لاړم بیا د 2019 پورې زه کلی کې وم او ظاهره کلی خپل ماحول دی هلته یو خپل خوند دی یو فطري ژوند دی خو بیا د سینټ کله زه ممبر شوم دلته صوبۍ امیر وم نو هغې پوجه باندې ما د پاره بیا اسلام آباد کې سینټ پېښور کې دفتر او صوابۍ کې کور دا درې ځایونو کې مینټین کول بیا ګرانو نو مجبورن زه ما فیملی بیا اسلام آباد ته شفټ کړله پارلیمنٹ لاجز ته نو اوس کلی ته کم ځم خو زه کلی ډېر مس کوم د کرونا په وجه باندې خو لکه مطلب دا چې د کرونا په وجه خو مې ډېر احتیاط کړی دی وجه دا چې ما ته کرونا شوی وه کورواله ته مې شوی وه بچو ته مې شوی وه او کلی کې زما والد صاحب دی هغه د 80 کالو نه سوا عمر کې دی ما سره دا فکر یې چې زه چېرته ګرځم ډېر او زه د سره ملاقات وکړم او د هغې په وجه باندې دی ته چېرته انفیکشن ونه شي نو دا درې څلور میاشتې خو مې ډېر احتیاط کړی دی چې نیم تلی والا په ټلیفون مور سره رابطه خو تلی والا نیم خو کلی خو مونږ ډېر مس کوو خار کې خو تا ته دا پتم دی لګي چې بهر راغې او بهر لاړ یخنی راله او یخنی لاړ هلته خو به تا ته پته لګي د ونو نه برته پته لګي د ګلونو نه برته پته لګي د مرغو نه برته پته لګي د هوا نه او د فیضا نه
دا هر سنبر ته پته لګی چې دی وخت کې سمو سم دی حقیقت کې د ژوند مزه د په کلی کې ده د په خار کې نه ده مسنویت پکې نشته زبردست دی خا دا راته و چې کله د سره ټایم وي مخکې خو به تاسو وی چې رقمه ډېره زیاته لکه کتابونه ملوستل اوس کتابونه لولی که نه په موبایل کې دغه کتابونه اوس هم هارډ فارم کې دي که نه په سافټ فارم ته راوړېدلي دي دا ډېر دلچسپه خبره ده ګوره یو خو زه کتاب په سکرین باندې نه شم کتی دا زما ډېره غټه کمزوري ده او زما کتاب سره یو مینه ده د کتاب خپل یو خوشبویي ده د دې ورکونو خوشبویي ده نو زه کتاب همیشه هارډ فارم کې ګورم او د هغې یو وجه خو دغه ده دویمه وجه دا ده چې زه کتاب ګورم نو ما سره هایلایټري نو زه هایلایټ کوم پای باندې حاشیې لیکم په سکرین کې ته هایلایټ کولی شي حاشیې نشي لیکلی نو زه کتاب ګورم او 70% مطالعه زه په سفر کې کوم ګاډي کې کوم زما د ګاډي د مطالعې ډېر ښه عادت دی زه ګاډي کې اوده کېدی نه شم نه د شپې اوده کېدی شم د ورځې اوده کېدی شم البته د شپې بیا چونکې زه کتاب نه شم کتی نو د شپې چې زه څومره ټریولنګ کوم نو هغه بیا زه سوشل میډیا ګورم فیسبوک دی ټویټر دی انسټاګرام دی واټسایپ دی مختلف ډفرنټ پیجز دي د نیوز د تجزیو نو هغه بیا زه ګورم نه د شپې یعنی آفټر ایوننګ دا بیا مطلب دا موبایل او د ورځې هغه په ګاډي کې سفر کې هغه کتاب البته چې کله دفتر کې یا د شپې کور یم بیا د شپې مطالعه کوم کتاب سره زما ډېر زیاته مینه ده ستاسو په خبرو کې داسې ادب ما ته ډېر زیات ښکاري چې تاسو لکه ادب لوستي د اردو یا د پښتو په ادب باندې به خامخا زما ذهن دا و چې څه ناڅه ستاسو په هغې دا اصل کې خو ملا مزیدي رحمت الله علیه خپله یو ډېر غټ ادیب و اهل زبان و او د هغه 120 کتب دي شپږ شلې کتابونه یې لیکلي دي اسو یو ملګري چې ته دا ونه وایي چې لکه دی کوم ادب یا دی مونږ د ژبې ادب ما ته پته نو یو خدا مطلب دار د مطالعه چې مدار مودی رحمت الله علیه کتابونه وکړي په خپله په هغه کې ادبي چاشنی راشي دوی مدار چې زما خپله اقبال د اردو د فارسی دواړه د هغه مستقل زیر مطالعه ساتلي غالب او فیض احمد فیض ساحر لودیانوی او حبیب جالب جگر دا ټول ما لوستی دي او وقتاً فوقتاً اوس لولم اقبال زیات لولم د هغې نه علاوه کل ناکله هغه جالب او فیض او غالب دا ورسره لږ لږ خو زیات زما دا صوفیانه کلامونو باره کې مو څه خیال دی او دغه صوفیانه کلامونو چې کله د موسیقۍ سره نو بیا مو څه خیال دی ګوره جی بنیادی طور باندې اسلام چې دی هغه د انسان د روح او د انسان د سماج د هغې پیشرفت د هغې ترقی د هغې بالیدګي غواړي نو داسې سیزون نه منی کړي چې دای په نتیجه کې عشپرستۍ طرف ته بې فکرۍ طرف ته سړی لاړ شي او د جمود د تساهل د غفلت ښکار شي دا د قومونو دپاره هم او د فرد دپاره هم دا خطرناک وي نو په دې وجه باندې هغه میوزیک نه اسلام یو منیت کړی دی خو له اقبال کلام چې دی یا نعتیه کلام چې دی یا حمدیه کلام چې دی یا صوفیانه کلام چې څنګه تاسو وي دا کفرس کا دف سری یعنی تمبل سری یا هلکا میوزیک سری نو ظاهر خبره دا سما چې ده نو مولانا روم د دې قایلو لولوی چې کوم د تصوف مشران تیر شوي هغه دې قایلو نو زما په خیال د هغې به څه ډېر قباحت نه وي زه خپله میوزیک سره ما ته مقدمې لابېږي البته قوالے پر صورت کے کلام اقبال یا نعتیہ کلام یا صوفیانہ کلام کل نہ کل مکمل او شنا کا زپ سفر کے آغا وورم خزیات طرز کتاب کے مطالعے پر صورت کے گورم دا سوشل میڈیا تپکب نظر باندھے گورے چلے کدا یو سمر قوت او طاقت ته پدې کې د دې د استعمال کې د دې په دغه کې کاغه خوشي او غلط شي په عوامو کې لکه مطلب در دې اثرات او د دې په یو معاشره باندې د څومره اثرات دي لکه د دې ګوره چې سوشل میډیا یو ډېر توداری تلوار ده یعنی دا به ستا خلاف هم ستا مخالف باندې هم استعمالېدای شي او ستا خلاف هم استعمالېدای شي نو دې سره ډېر احتیاط پکار دی بحیثیت نیشن قوم هم احتیاط پکار دی بحیثیت فرد هم موږ له احتیاط پکار دی بحیثیت قوم خدا احتیاط پکار دی چې بای ته وګوره چې ته دا پلیټفارمس چې کوم دي د سوشل میډیا دا خو یو ډېر لوی اکسس تاله درکوي تا
تعلیم د پاره تربیت د پاره انفارمیشن د پاره ډیټا د پاره نالج د پاره د چدار دغه مقاصد د پاره استعمال شي په ځای دې چې دغه مفید او تعمیری مقاصد پاتې شي او غیر تعمیری او تخریبی مقاصدو کې هغه نیو خو به حیثیت قوم هغه فلټریشن چې زداغي قائل یم چاینا هم فلټرز لګوري ایون یورپ کې میندو د پاره هغه مته مختلف چیر بچو د پاره هغه پابندی لګوري چې کم کم ویب سایټس ته هغه کم کم پلیٹ فارمس ته ایکسس پکار دے کم کم تنر پکار دا زما په خیال مونږ له بحیثیت قوم ریاست دا پکار دی بحیثیت فرد مونږ له دا پکار دی چې مونږ خپل سوشل میډیا باندې ایوریج دن سبا شپږ وو گھنٹې هر یو سړی دا په سوشل میډیا دیو اندازې دیو سروے مطابق دیری دا شپږ وو گھنٹې چې مونږ لږ کنسٹرکٹیو استعمال کو او ضرورت مطابق استعمال کو ځکه د کتاب الٹرنیٹ نشته دی کتاب سره تعلق ډیر زیات ضروری دی د کتاب هیڅ متبادل نشته د کتاب کمه سوشل میډیا نشي کمپنسیټ کولی کتاب ضرور دی نو موږ له خپل قوم کې د کتاب د لست د کتاب سره د مینی او د کتاب کلچر دا غي د پروموټ کول لپاره کوشش پکار دی سوشل میډیا مفید دی خو کچری دا په احساس ذمہ داری سره به حیثیت ریاست او به حیثیت فرد د دې موږ استعمال کوو صحیح جی خجی دا راته وای چې جماعت اسلامی سره ستاسو ډیر وخت نه تعلق تر ډیر معلومات په دې حواله سره ستاسو په افغانستان کې د سوویت یونین په وار کې هم وای چې راک دی استعمال شوی دی وخت په وخت باندې داسې نو دې بار کې سر څه خیال چې نه داسې خبره نشته ګوره چې داسې خلک وای چې دا یونی پولر ورلد چې دا نو دا ذکر رااله چې تاسو روس خلاف جنگ دی روس مات شو نو موږ اکثر دا خبره کوي چې موږ روس پسې تللی روس موږ پسې راغلی یو دا دویمه خبره داره چې ګوره افغانستان کې چې کوم جهاد شروع شو دا ولې شروع شو کچر په 1979 کې روس عسکری جارحیت نه کو براه راست په افغانستان قبضه نه کوله نو جهاد به نه شروع کړ جهاد شروعات قوم پرستو او روس نوازو او روس کړی دی موږ نه دی کړی موږ خو دفاع کړې ده افغان ملت هغه امریکا او یورپ هم نه راغلی افغان ملت خپل د ازادۍ جنگ شروع کړ پاکستان ته راله مهاجر شول پاکستان کې هغه د سوشلیسټ ذوالفقار علی بټو د چا د پاره چې سټیل مل روس په کراچۍ کې لګول دا حکومت خو هغه د ریزیسټنس پیټرنایز کړ پاکستان پیټرنایز کړ ځکه پاکستان ډیفنس لاین افغانستان نو هغه عوامو سره هغې مرسته وکړه موږ هم افغان ملت سره مرسته وکړله د هغې په نتیجه کې هغه جهاد کامیاب شو روس واپس شو روس نه صرف واپس شو بلکې د هغې د خیټې نه د سنټرل ایشین ریپبلکس په نوم سره وو مسلمان ریاستونه نور هم هغه راووتل آزاد شول تینه نو افغان جهاد یو جینوین وار آف لیبریشن وار او دا کامیاب شو مسله دا وه چې د امریکې په اشاره باندې افغان قیادت کنسنسس او اتفاق رائے او اجماعی ملی طرف ته پرې نه خو دې شو پاکستان د افغان جهاد چې کم فروټو کم سمراتو کم میووا کم مثبت نتایجو د اغې راغونډولو هغه قابل نشو د امریکای د پرشر د وجنه او د اغې پوجا باندې هغه یو هدف چې کم د روس نه ازادي وا د روس واپسی وا حاصل شو خو دویم هدف چې هلته یو اسلامی حکومت جوړ شي هغه یو اتفاق رائے حکومت افغان سوسایټي تعمیر طرف ته لاړ شي هلته امن هلته تعلیمي هلته سیاحتي هلته ترقی هلته عدل او انصافي او افغان ملت په خپلو کې خوشحالي دا دویم هدف حاصل نشو او د دې غټه وجه د پاکستان او د اغي سرپرست یورپ او امریکا را چې دا غي د وجنه دا هدف حاصل نشي دغه چې کومه اواز په هغه وخت کې ستاسو نو دا د امریکای چې کله بیا دی د غو کو انویژن کو په افغانستان نو بیا هم دغه د پاکستان ډیفنس لاین نو په دې کې هغه عادل خان زمون خو هو که تاسو خیال کړی هغه خلک چې روس نوازو چې کله امریکای حمله وکړه نو هغه خلکو به دا خبره کوله چې هغه امیر المؤمنین څه شو اوس په غارونو کې پټیږي مخرور دی پچموزی به ورپسې کولی ټوکی به ورپسې کولی او د امریکای د دې انویژن مرسته هغه خلکو کړله چې هغه مخکې روس نوازو او مونږ خو دلته مهمو چلو د امریکای خلاف متحده مجلس عمل خو جوړ شوی د دې وجنه چې د امریکای ته ریزیسټنس ورکړي د امریکای د اګریشن په مقابله کې دلته ټول دینی قوتونه یو شو چې هغه مخکې د روس خلاف وو اوس د امریکای خلاف وو نو حقیقي د دې خاورې وفادار او د افغان ملت وفادار خلک هغه دینی طبقه دلته پاتې شه نو موږ هغه هم دا ریزیسټنس کړی د امریکای خلاف موم کړی د مشرف خلاف موم کړی تاریخي جلسې جلسونه
دلته شویر او دا غی په جوان په 2002 کې د متحده مجلس عمل په صورت کې عوامو دا د خیبر پختونخوا عوامو چې دا ووټ استعمال کړي دا د فارن پالیسی په وجه استعمال کړي د روس د افغانستان کې د امریکای کوم جاریهیت دا غی د انتقام دا غستو د پاره دلته دینی تبکیله زګه چې مولا عمر دینی طبقه سره تعلق ساتو دلته مجلس عمل هم دینی طبقه سره نمائندگی کوله نو دا زما په خیال چې کم سٹانس د دینی طبقه د روس خلاف ریزیسټنس او مزاحمت کې هغه سٹانس بالکل هغه سي د امریکا خلاف ریزیسټنس او مزاحمت کې دینی طبقه پاتې شوی زبردست جی در ته وایي چې عمر خود خیر سره خوښه 50 کال خوښه دا سې دې کنه جی نو څنګه لکه د صحت حواله سره دغه دې زه صحت حواله سره ډیر کانشس یم او ډیر زیات حساس یم زه ما به 13-15 کال داسې ځان لپاره ډایټ مقرر کړی په کم یو روټه 24 ګنټو کې دا وړه لګ نه دی ډیره لګا او دا ما ځان نه کورانه ک نه بازار کم په خوې خوره کلچي او دې کې زه تاسو ته دلچسپ خبرو کوم د خوراک والی سره چې افټر 40 زیات خوراک پتا ته نقصان درکې کم خوراک په نقصان درکې دا په دنیا کې داخله دا ډیر کم اوریدلی چې د کم خوراکې د وجنه چاته شوګر شو چاته بلډ پریشر شو چاته هارت اٹیک شو خدا به دې اکثر ورېدلی چې چیرې زیاته غوړی زیاتو ډوډۍ زیاته وا ریجې زیاته وا غنم زیاتو هغه ته شوګر شو هغه ته ټینشن شو هغه ته مطلب هارت اٹیک شو نو زیات خوراک چې کم دی دا د بیمارو سبب دی کم خوراک نه نو ما خپل کم خوراک ډیر مینټین کړو خو کووډ زه خراب کړم کووډ چې کله ماته وشو زه 27 ورځې تقریبا ماته پازیټیو وو او 47 ورځې اسې جی تاسو خبره کوي جی خو د کووډ یا د کرونا وایرس باندې اوس هم د ډېرو خلکو یقین نشته ویل چې زاغی تر اعظم کووډ مال درې سیزن راکړو یو دا چې ډېر شدید لوګه ماته لګي ډېر لوګه دویم دا چې ډېر زیات تکاوت ماته کیږي دریم دا چې زه اته ګنټې خوب نه کوم واته ګنټې نو ما زه سیټ نه یم نو زیات خوب زیات لوګه زیات تکاوت دا درې سیزونه د کووډ د طرف نه من پیسز ماته ملا شو دای په جواب باندې د تیر یو میاشت کې زما ویټ سیوا شوی دی او دا په ما باندې ډېر سټرس ته ماته ډاکټران وی چې ته ویټ پرې دوا فلال خپل سټیمینا دا بحال کا چې د کووډ دا سرات ختم شي کووډ چې دی دا جی دی باندې بارکه په ټوله دنیا کې شکو کو شوبات دي تاسو پتر چې ویکسین په یورپ کې خلک نه لګي په امریکا کې خلک نه لګي نو دا اس یو افواه ده کرونا د کوم وایرس ته دا لیبورټری کې چانه دی جوړ کړی دا مین میډ نه دی دا په نیچر کې دا په فطرت کې موجودو مخکې هم د دې په باره کې خطرات اظهار شوی دی نو یو خدایره چې دا چا جوړ کړی نه دی دا بایولوژیکل ویپن نه دی حیاتیاتی هتھیار نه دی بلکې دا په نیچر کې موجودو او دا چې کوم کلایمیټ چینج راځي دا در دې وجنه دار سکی نو یو خدایره دویمه دا چې ګوره د دې ټول نه زیات نقصان یورپ او امریکا ته شوی هلته مطلب لایف لاسیز هم د ټول نه زیات دي دا غي ټریډ تباش دا غي اکانومي تباش وره دا غي هیلث سیستم بالکل په ځای باندې کېناسته ایشین کنټریز هغه امیونټی سیستم لګ مضبوطو هغه ته ډېر کم نقصان شي دی ګندګو موږ له غوړه فائدہ راکړه تاسو دا ویل چې دا بلیسنګ ان ډیسګایز ته شر نه خیر راوته نو دا تاسو ویل چې دا دا سي دي نو دا ما په خیال باندې دا شکو کو شوات هټمول پکار دي ویکسینیشن په غټه پیمانه باندې کول پکار دي بدقسمته نه تر اوسه پورې پاکستان صرف خیراتي ویکسین لګي خپل یو پیسې باندې ویکسین یو خدا دوی مدار چې ویکسین $10 قیمت ته دی په $45 ورکې دا تقریبا 3-4 ګونه زیات تاغي قیمت دا ظلم دی کم سے کم قیمت باندې صرف چې پاغي باندې هغه چې کم هغه خرچ راځي کم داغه هغه کاسټ پروډکشن کاسټ داغه نه علاوه بالکل پاغي باندې پروفټ نه دی کې خود پکار چې په غټه پیمانه باندې دا ویکسین خلکو ته ورسی او فوري تور دا ویکسینو کې دنیا 50% 60% 70% خپل آبادو ته ویکسینو کو پاکستان کې تر اوسه پورې کم ډاکټرز کمیونټی را کم هیلث ورکرز دي هغه ته لا تر اوسه پورې ویکسین نه رسیدلی نو یو خو دا خیراتی ویکسین بلدا چې کم ویکسین راغلی لای قیمت ډیر زیات ته وداړل وی ظلم دی صحیح دی جی مشتاق صاحب سره قدرمن ملګرو زما ځنه نه غواړي چې خبرې کمې کم یقینو کې زه هم چې بس د دې سره لګیاوي بل په کوم موضوع چې تاسو وایي په کوم موضوع چې تاسو لکه په دې لیک سات کې تاسو وګورئ چې ما څومره یو ځای ته بل ځای ته ودانګل راودانګل په هغه سیکوینس کې په ایس سیس باندې ما پرواونه ساتله خو ماشاءالله
مشتاق صاحب چې په کوم موضوع سره خبرې کوي نو تاسو ته به د علم نه چور به تاسو له په هغه موضوع باندې غی درکې نو زه ان شاء الله که خریدا سی بویم چې ژوند خدای پاک دی لمر کې مونږ له مو تاسو له موروخ صورت پراتون کې وخت کې بیا د مشتاق صاحب سره کینو د دې سره به خبرې ترې کوو هغه موضوعات چې کم زمونږ زړه وخت چې په هغه باندې خبرې ترې وکړو او هغه زمونږ نه پاتې شوي نو مشتاق صاحب زه ډېر زیات خوشاله شوم نن چې زه تاسو سره کیناستم تاسو سره مې خبرې ترې وکړې او څومره چې مار دې خبرونه خوان واغسنو زما یقین دی چې د دومره زده کړه دومره خوان به تکتون کوم غستی ډېره شکریا عادل خان ډېره مننه ډېره مهرباني جی ملګرو هم دې سره د درون کوربا وخت سر ته رسی ان شاء الله که خیر بل اپته کې بیا تاسو په خدمت کې حاضرې کو تر هغه پورې په لوی الله مسپارمه روغ جوړ او خوشاله اوسئ د لوی الله پامان